پېښور د تانه د ټاون تانې په حدودو پښتخره کې د پولیس او اشتهاري ترمنځ مبینه مقابله شوې ده چې پکې اشتهاري ملزم وژل شوی دی. د پولیسو تر مخه د چاپی دوران اشتهاري په پولیسو باندې ډزې کړې دي. د پولیسو په جوابي فایرنګ کې اشتهاري ملزم وژل شوی دی. دا تاسو له خبر درکو پېښور د ټاون تانې په حدودو پښتخره کې پولیس او اشتهاري ملزم ترمنځ مبینه مقابله شوې ده چې پکې اشتهاري ملزم وژل شوی دی. د پولیسو تر مخه چاپی دوران اشتهاري په پولیسو ډزې وکړې. د پولیسو په جوابي فایرنګ کې اشتهاري ملزم وژل شوی دی. پولیس د اشتهاري ملزم مړې هسپتال ته لیږلې. د پولیسو وینا تر مخه اشتهاري په پښتخره او نورو تاڼو کې پولیس ته په مختلفو مقدمو کې مطلوبو.